بسم الله الرحمن الرحيم دا سوات نیوز مینوالو دی یو پروگرام سره تاسو وروسته مرګي واحد شاه هاشمی ما موجود یو په خوازه خیله کې نن د حضرت مولانا مفتی سردار علي حقانی صاحب سره چې زیات تر خلک یې د توجه په نوم سره نن سبا پیژني. مینوالو د مفتی صاحب سره په دې حق له خبرې کوو، د دوی نه به تپوسونه کوو. نن راځو مفتی صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. مفتی صاحب، د ټول ناول تحصیل خوازه خیل ته په راتګ باندې تاسو د زړه د کومې هرکلی وایئ؟ نیک هیلې، احترامات، تشکر او مننه. مفتی صاحب، دا راته ووایئ چې علم د کوم کوم ځای نه حاصل کړو او د علم د حصول لپاره کوم کوم ځای کړو؟ علم عصري یا دیني؟ دیني. ابتدایي سبقونه ما جامع محمدیه کې شلقدر جلسده کې مټه مغل خیل کې کاري حق نواز حقانی شهید رحمۃ اللہ علیہ مدرسہ کی داغین آباد دارالعلوم حقانیہ دیوبند پاکستان دیوبند ثانی انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی دارالعلوم حقانیہ کوڑا خٹک میں تکمیل. مفتی صاحب، کنن سبا تھا سو گورے انو پس سوشل میڈیا باندے زما پتا علماء کرامو پسے جو پروپیگنڈا روان ہے دا ہوئی تے سرون تنول سرون کٹ کے گی اگد سپو د خنزیرانو سری وجے کی نہ دغه خلکو ته پیغام ورکړي. مخکې امتونه کې به چا ګناه وکړه د هغې ظاهر به مسخ شو. ولقد علمتم الذين نعتدوا منكم في السبت ربنا لهم كونوا قردة خاسئين. بني اسرائیلو کې یو قوم اصحاب السبت و د خالي په ورځ د ښکار نه منع شوي وو. څو ورځې ځان بچ کړ، بیا په هغې کې مبتلا شوم. هغې د هغې ګناه د وجه الله د هغې ظاهر مسخ کړ. د هلکان نوجوانان نه بیزوگان شادوگان بندر اللہ جوڑ کے مشران نے اللہ تعالیٰ خنزیران دی. دی امت کے شرابی نہ خر خنزیر نے جوڑے گی، اچھا ظاہر نہ مسکے گی. نچی دیو شرابی گناہگار ظاہر نہ مسکے گی، نہ دیو عالم دا تصویر میں سر کٹ کے وہ دسپی تنے سر یوزے کل یا دا خر تنے سر یوزے کل یا دا ڈم پا تنے سر یوزے کل او شیر کل دا انتہائی بے ادبی دا. کم خلکو چې دا اقدام کړی اغیل د دین او توبه خپل پکا. مفتی صاحب، نن سبا مونږ وګورو زما دغه حکومت کم دا بے غیرت چې به مو مسلط شو دی زما دغه علما کرام ونیسي هغو ته په لاسو کې اتکړی واچي هغو جیل ته بوزي د هغوی تصویران واخلي هغه په سوشل میډیا باندې خواره کړي نو دغه حکومت ته څه پیغام ورکول غواړي؟ اصل کې کم خلک چې د آئین او د قانون خلاف دي اغیل حکومت له پکار چې هغوی ته سزا ورکړي. علماء حسن اہل سن والجماعت مسلک اعتدال علماء دیوبند دا د ملک د سلامتی د پاره د ملک د امن د پاره کوشش کوي او علماء سره تعاون په کار دی چې دا د ملک د عوام د عقیدې د امن د اصلاح کوي. نن سبا خلک گلوکاران فنکاران اداکاران د دې دفاع هم کوي، هغې له ترجیح ورکوي. نو علماء له ترجیح ورکول په کار دي او حکومت له په کار دی چې د علماو کوم شان او کوم مقام دی چې د هغې خیال وساتي. مفتی صاحب، نن سبا د علمای کرامو په منځ کې چې کوم اختلاف روان دی او دغه اختلاف ورځ تر ورځې زیاتېږي نو په دغه حق نه سوالي؟ اختلاف د علماو په منځ کې دا رحمت دی او دا اوسنۍ خبره نه صحابهو کې په منځ کې ډېرو مسلو کې اختلاف و. اختلاف کې یو طرف نه بل طرف نه دلایل مخې ته راشي، د چا دلایل چې کوي هغې طرف ته رجوع کول دا د حقانیت دلیل هم دی او د اخلاص دلیل هم دی. دې وخت کې آپس کې خپل منځ کې پروي اختلافات عقیدي دفاع او د مسلک دفاع دا به کوو په خپل ځای باندې. موږ به د دیوبند دفاع کوو، احنافو دفاع به کوو، حنفیت دفاع به کوو. خو چونکې ختم نبوت او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذات اقدس دا یو داسې شان لري چې تمام امت مسلمه او تمام پاټوال له پکار دي چې د خط نبوت لپاره یو شي، که د چا تعلق ان پی سره، که د چا تعلق مسلم لیگ سره، او که د چا تعلق پی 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 سره، که د چا تعلق پی ټی آی سره، چې په کومه پارټۍ کې یی دي پکې خو د ختم نبوت د دفاع لپاره. زما پیغام دا دی چې ټول امت مسلمه په یو پلیټفارم باندې ودرېږي، خو د خپل پیغمبر په ذات باندې غیرت وکړي. د قیامت پر ورځ به هم لیډران نه پکارېږي، پیغمبر به هم پکارېږي. صرف دا یو څیز پاتې دی، هغه ذات اقدس د خاتم الانبیا دی چې مسلمانان په هغې باندې راجمع شي.
مفتی صاحب بعضی خلک په فیسبوک باندې پوسټونه ورکوي چې مفتی صاحب د قائد ملت جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب خلاف دی، نو دغه خلکو ته هم یو پیغام ورکوي؟ د دیوبند چې څومره شعبې دي د هغې خپلې خپلې قربانۍ دي، هغه تبلیغي جماعت دی، دا د دیوبند یو شعبه ده، قربانۍ دي چې هغه زموږ جهادي تنظیمونه شول یا زموږ د خدمت تنظیمونه دي، یا مفکر اسلام مفتی محمود رحمه الله رحمت واسع او د هغې فرزند ارجمن قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتهم، چې د هغې کومې خوارې او محنتونه دي او الله تعالی هغې نه څومره خیر خور که د مدارسو دفاع کوي، ختم نبوت دفاع کوي. دا بعضې هسې پروپیګنډې دي خلکو خورې کړي دي، زما د بیاناتو کلیپونو نه پته لګي چې الحمدلله مونږ د ټولو قائدینو خصوصا د مولانا فضل الرحمن صاحب مخکې هم دفاع کړې، اوس هم دفاع کوو، آینده به هم انشاءالله دفاع کوو. مفتی صاحب ډېره ډېره مننه د ټایم د ورکولو، ستاسو تعدیر ستاسو ډېر ټایم نه خرابول.